سبا ستاسو او ډاکټر امجد دا غوی په مینس کې چې دی نو هغه تلخ کلامی چې دی هغه په سوشل میډیا د هده پورې چې دی هغه روانه ده څه ګڼئ کم الزامات چې مو لګولي دي هغه صرف الزامات دي که نه په هغې کې څه حقیقت هم شته تو دا اچ په بانه باندې امریکې ته لاړې تر تیر نه مخکې ته چې ته عمرې له نه تللې چې ډاکټر امجد غل دی دا لرکا او چې تاج نه راغې زمونږ یو منسٹر ورته په خیراله وغه یاره تا ته مې ډېره دوا کړنې چې دا دوا په امریکا کې کړې ده تاسو ته وایي شوکاز نوټس هم ته دغې په مت کې جاری شوی دی دغې څه جواب یې ورکړ او به چېرته په میډیا په تورو تاسو سره بیا دغې ثبوتونه شته بالکل نه سر شته ډېر سخت حالات چې دی هغه تیر شول د پی ټی آی د پرېښودو سوچ مو ونه کړو تر اوسه پورې ایم پی اے وایي کوم انټرسټ چې درکړی کېدو نن د پی ټی آی لیډرشپ هغسې انټرسټ زبا زما عدالت پکې خیر ان شاء الله زه به الیکشن کمیشن اف پاکستان ته ځم په یو شپه کې د ټیکټ واپسې وجه څه وسته ګوره کما سره ثبوتونه نو نستاس په سات سره زه به لاړ شم د ډاکټر صاحب خپل له بلاړ شم چې ډاکټر صاحب ته خپنه شمه په تل الزامات لګولي بسم الله الرحمن الرحیم قدرمند ګوتون کو فرند الله زلبیا تاسو په درانه خدمت کې حاضر یم هله من يم چې روغ جوړ خوشاله او د صحت جامع مو په تنوي قدرمند ګوتون کو دا وخرا سره په خبرونه کې موجود د صوبایي سملي په خواني غړې عزیز الله ګران صاحب دی چونکه نن سبا که مونږ وګورو نو په سوشل میډیا په دوی باندې ډېر باسونه چې دی هغه هم روان دي نن چې دی خبرونه یو د دوی خواله راوړې ده او د دوی نه په دغه موجوده حالاتو باندې چې دی نو ستپوسونه کو پروګرام به مخ په وړاندې بوزو تاسو زموږ سره اوسئ ګران خان تاسو ته اول په خپل پروګرام کې هر کله و یو ډېر شکریا مو ادا کوو چې خپل وخت مو راته الله صاحب تاسو ډېر شکریا ده کوم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم تاسو دلته کې رالی مالو د خبرو مقرر کړه حالات مطابق او ډیر خلک سره ډیر ګیلې کې چې دا دیس وي پوه شو کنه ډیر خبره باندې د سچو ناول خو راته دا وایي چې نن سبا ستاسو او زمونږ وسنې چې کوم صوبایي وزیر دی ډاکټر امجد دا غوی په مینس کې چې دی نو هغه تلخ کلامی چې دی هغه په سوشل میډیا د هده پورې چې دی هغه روانه ده څه ګڼئ کوم الزامات چې مو لګولي دي هغه صرف الزامات دي که نه په هغې کې څه حقیقت هم شته ګوره دیس چل کنه زه دا خبره نه چې ته په چا الزام لګې په الزام او په حقیقت کې ډېر پرخې تاسو به چې ولې زمنګ د پارټي منشور دا دی چې د مدینه د ریاست د جوړولو او د کرپشن خلاف هم دغه وجه ده چې خان صاحب سره د ما د موجوده چیف منسٹر چې د سابقه دواړه چیف منسٹران زمنګ سونه چې دي د پیټي ورکران دي د خان صاحب په اواز باندې 125 ورځې در نه کړی دلته کې صرف د دې وجې نه چې خان صاحب اواز کړو خو هغه دا قتل نه ویلي چې صرف مسلم لیگ او پیپل پارټي وغیرہ د به کرپشن نه کوي د اجازه نشته او زموږ هغه ته به اجازه دي اوس خبر ده زه صرف دا ما ویلي دا سره زما سره ذاتي دشمن نشته خو زه هغه نه تپوس کوم چېرې تو دا اچ په باندې باندې امریکې ته لاړې په 28 اکتوبر 2023 کې ستا ټبر سرحد به زامن بلونه تللي دي کو دی زه دا تپوس کوم چېرې آیا دا خرچه چا برداشت کړه تو د دغه نه مخکې د 2013 نه مخکې ته چې ته عمرې له نه تللې که ثابت دي کړه ته او کو ثابت دي کړه چیرې زه تلم زه به ستا د مخې ته معافي وغواړم دی نه دی تللی و د دا بچي اوله په دا کې په شموزو کې بیا بیرکور ته رالو او بیا په پېښور کې د هغې موجوده ثبوت دا ده چې زموږ سابقه چې وزیر اعلی محمود خان صاحب هغه وویل چې یاره ما ته خان صاحب وویل چې یاره دا پلان کې منسٹر چې دا کوم اوس زمږ د دې حلقې د ستاسو هم دی زمونږ هم دی د دې دی دا کرپ دی دا لرکه نو زه هسې په هر پروګرام کې هم خو زما کم از کم ګیله دا ده چې محمود خان صاحب د خان صاحب په هغه ویژن باندې دی نه پوره شوی په کار ده چې په ټکي لرکړی وی او که ده لرکړی وی نن سبا دا ما زما د پروګرامونو ته په ضرورت نه راتلو ځکه قول د محمود خان صاحب چې ما ته خان صاحب ووی چې ډاکټر امجد غل دی دا لرکه ټیک تا کنه دا پر ریکارډ موجود ده نو ول خو زم چې د تیر کین صاحب د ټول ځوانانو ته په کار ده چې دا ډاکټر صاحب کپاک وي نه په کار چې د محمود خان صاحب خلاف تلې او عدالت تلې زه دا غو خلاف نه ما خو دی وای چې دما د لسو کالو د پنځلو کالو د اتو کالو دا وی زید ور سره او دی الته خپل کار کې
او سبق مای یو هو ددا تدا خبر کومه چې کله تا ته د ویزټ میلا ویزا میلا شنه ته نه سبق ولا شو نه کار کول شي کار کې په پټه کې اوس کو دی و چې مګل د خپل بزنس کو یا د خپل کار کې بخول ددا نو دا پیسې د کم ځای نه راغلي ته ماته ځکه د ده هېڅ بزنس نشته ته ماته ته کم هوټل خرڅ کړی دی کم دوکان دې خرڅ کړی کم ځمکه دې خرڅه کړې ده چې هغه تا پ دا ټول هر سو بار ملک ته ویستل پوه شوې د وزیر اعلی صاحب ته او پوره کیبینټ ته وایي چې یاره زه عدله زما او تاسو ته به دواګانې کوم او چې ته عج نه راغې زموږ یو منسټر ورته په خیر الله یارې تا ته مې ډېره دوا کړې چې دا دوا په امریکا کې کړې ده او کو په بیت الله شریف کې کړی ده او کو په مسجد نبوي کې کړی ده. وروسته چونکې دغه خبرې وشوې په سوشل میډیا هم ډېرې زیاتې وچلېدې تاسو ته وایي شوکاز نوټس هم ته دغې په مت کې جاری شوی دی دغې څه جواب یې ورکړی؟ نه شوکاز ما ته نه دی میلاو شوی او کله چې میلاو شو انشاءالله په ډېر ښه په انداز به ول ورکړم پوه شوې زه څه شوکاز به راکوي او به چې تا دروغ ول چې د امریکې ته نه هغه جواب ورکړم او به چېرې تا په میډیا په تور تاسو سره بیا دغې ثبوتونه شته؟ بالکل نه سر شته زه تا ته خبره کوم کما سره ثبوتونه نو نستاس په سات سره زه به لاړ شم د ډاکټر صاحب خپو له بلاړ شم چې ډاکټر صاحب ته خپه نه شم په تا الزامات لګولي او زه په اکه ټیم کې د سیاست نو کیناره کې شم پوه شي نه کوم سیاست بیا پوه شي دا راته وایي ډېر سخت حالات چې دی هغه تیر شول د پی ټی آی د پریښودو سوچ مو ونه کړو تر اوسه پورې چونکې زیاتو ستاسو غټ غټ لیډرانو چې دی هغه استعفاګانې ورکړې پرشر نه راغلی ګوره داسې څه لیکنه غوپران لوست صاحب په ما باندې پرشر خو به خامخا راتلو څه خبره نه وه زه دا کم چې نو می او دا چې جولای په منځ کې ډېر پراخ دی زه په چې جولای لاړم چونکې زما ویزه ختمېده زه چې لاړم هلته په ما بس شاته د ډاکټر صاحب پروپیګنډي او پاول په خپل دا کې ون چې دی تښتېدلو زه ډېر په افسوس سره ما ویدله دا ټیکټ ځکه مېلو نو شه چېرې د جیل ته نو تر نو جیل ته خو په سواد کې بغیر د ډاکټر صاحب نه دی تل نه خو دی په خپل تلو زما د مشرانو فیصلو دا و چې څه فیصلو کوم پرېس کانفرنس وکړو او ما په دا خبرې مې چېرې د پی وایلیشن بده کړل چې د پی ټی د کاندیډیټ خلاف ګرځېدل دی زه تاسو ته خبره کوم تاسو په سم د ډاکټر صاحب له قران ورکو ته د ګوګدري ته د ډیرې ته د وټ غوښتو لپاره تللی دا چې یو ځې ثبوت کې چې دا ګران خان په پلان کې الګه کې د مخالف کاندیډیټ یا د بلې پارټي د کاندیډیټ یا د آزاد کاندیډیټ سره ګرځېدل دی په سټیج تل دی بیا هم سیاست نه کوم کلیئر او کما دا ارسه کولای نه په خپل ول نه ودرې زم ما خو کاغذونه جمع کړو زه تاسو خبرم د چیانو مینواله د بارا پروری 2024 پورې سو کال وشو بدې کې زه ټیک ټاک کومه په ټول پاکستان کې وایي ځنه زموږ دا د منګا ډاکټر سم دوه درې پیره خپې ایمانداري باجلو په شوم بیٹی نشانو باجلو ما غټلو رول بیا غټلو په هغه ټیم کې په ټول پاکستان کې ک نشم ول کم اس کم په ټول کې پی کې کې زه وایي د پی ټی نازمو ما د پارټي مینه پرې خو دې تختې دل نه ما خو زه په خپل ما ته خپل ګونه نه معلوم کله چې ټیکټ درکلې شو او ایم پی ای وای کوم انټرست چې درکلې کیدو نن د پی ټی آی لیډرشپ هغه سي انټرست ګوره د پی ټی آی لیډرشپ زما مشران دي بالکل الله کې اس مسله پکې نشته ګوره الحمدلله وسم به دې موجوده ټیم کې زه عام سره ما خو دا ټول نه ما چیف منسٹر تم دعوت ورکړې دي عمر ایوب صاحب لمم ورکړو بیرسٹر گور صاحب لمم ورکړو چې کله تاسو غواړئ زه بدل په خپل تر جلسه کوم پی ټی آی لیډرشپ تاسو د ټیکټ په اغستو باندې سره دی خپل صفه ته ګورم ما ته عمر ایوب صاحب هم ساري ویل چې را مغزی غلطی شي ده دا د پارټي د پالیسی من خلاف کړی گور صاحب او بیا زو خاص کر شکر ده علی امین صاحب کوم چې ما ته کلیر وی چې را من د پارټي پالیسی منګه سن نو پالو کړي او تاسو سره موږ زیاته کړي دا غي ساري تاسو په صوبې کې د پی ټی آی حکومت ته را روان مستقبل د پی ټی آی سره ګوري په پوره ملک برسر اقتدار راتلی ګوره بده کې شک نشته ان شاء الله زمونږ لیډرشپ خه تکړه اماندار خخرک د بیا د ټول زمونږ ورکر دا د عمران خان سپین دی او دی به ان شاء الله دا مهنت کې چراغان کې زه ته کلیر هم چې دا ټول پارټیان سره زموږ مخالف شي دی یو شي نه دی پلارم بیا نشي ګټل زموږ اخر کې د سواد تولس په نامه وسه پیغام ګوره د سواد زما چې سونه عام خلکو مو بیا د پیټي دی ورکران ته ما چې تاسو هټ ورکړې دي د کرپشن خلاف ورکړې او د خان صاحب درازادي د لپاره د خپل هټ ته پوسو کوي
دا وټ ک تپو سونه ک نو ورستا سو غاړه بم نیو کی بل زو یو عام خبر کوم زو خپل اغه کانو غا رونو ته د پیټی ور کران ته کم چې بیهودا پوسټونه ور کغه ماته معلوم دی مزما غو ته درخواست ک زو په دسی غلط زی کی د چا په مالک ښکار شم د چا د کور په دروازه کې ښکار شم او غره پسې پوسټونه ورکی نه خیر دی زه ته ګیله نه کوم خو چې بیهوده پوسټونه ورکی نو زه ګورې سایبر کرام ته به زم او اپایه ته به زما او درې به در باندې اپایه هم کوم ځکه تاسو پکې څه نوکران یې تاسو پکې نوکران یې نوکران خاص کر زه د عبدالله صاحب ته وایم د ډاکټر صاحب دغه دی وښې دی هغه په پبلک هلت کې په ټانکي نوکر دی نو تاله نه دي په کار ته چې کومې خبرې کوي هغه ما سره هر څه ثبوت شته زه به در باندې ځم که خیر حاجي ګرانو کتونکو دا وو عزیز الله ګران چې خپل تاثرات یې ستاسو سره شریک کړل دا پروګرام هم په دې ځای باندې راغونډوم تر دې بل پروګرام پورې له کیمرمن نسیم خان سره اجازه راکړئ په لوی لام سپارم.